د زګویک چوکۍ کې زوم د زګویک چوکۍ کې زوم پستې چوکۍ ته د خپلوان راغلي دینه سړې تودې په مونږ شوې تېرې سړې تودې په مونږ شوې تېرې یوویشت مډل دې اوس له ځان تاو کړي دینه سړې تودې په مونږ شوې تېرې یوویشت مډل دې اوس له ځان تاو کړي دینه د محترم ستوري صاحب او هاشمي صاحب نورشاه نوراني او د کوزې پښتونخوا څخه راغلو مېلمنو زموږ د کونړونو او د ننګرهار څخه راغلي شاعرانو او ادیبانو واقعا چې نن مو زموږ شمله هسکه وګرځوله رب د ستاسو شملې نورې هسکې کړي د ننګرهار سپین غر ادبي خوځښت ته مې ډېر پخوانی یو شعر لیکلی و یو به هغه در سره شریک کړم یو د پټ نه وروسته یو بل ځل وایي څه وخت ما یې کړله ننداره کله نه کله څه وخت ما یې کړله ننداره کله نه کله پر بام چې ولاړه وه هغه کله نه کله د ټکن د غرمې خوب یې پر ما حرام کړی د ټکن د غرمې خوب یې پر ما حرام کړی په سترګو کې به یې راکړله نشه کله نه کله د زړه غوښه یې ډېره بې اختیاره رانه یوړه د زړه غوښه یې ډېره بې اختیاره رانه یوړه دیدن کې به ترې جوړه کړه نشته کله نه کله د ما زړونو پیوند خلاف یې کړی بغاوت و د مات زړونو پیوند خلاف یې کړی بغاوت و زبېښلی یې د زړه وینه تازه کله نه کله و د داسې ظالم لور و د جرګو قصه کې نه و ستوري صاحب د داسې ظالم لور و د جرګو قصه کې نه و جرګې نه به یې جوړه کړه لنجه کله نه کله و د لوی رب تقدیر و به زما نصیب کې نه وه د لوی رب تقدیر و به زما نصیب کې نه وه خوږېږي مې په خدای پسې میده کله نه کله ولالې د لوی رب تقدیر و به زما نصیب کې نه وه او خوږېږي مې په خدای پسې میده کله نه کله ولالې اسدجان ملنګ خو بیا پسې ملنګ شو لالي اسدجان ملنګ خو بیا پسې ملنګ شو بس تېره یې کوڅه کې کړې هفته کله نه کله د بل شعر ته بیان شم دا سکرټر ته حبیب بخانې ګیلمنه مجاهده ګیلمنه مجاهده دلګۍ مشر در نظار شه دلګۍ مشر در نظر شه نازول یا مجاهده ستا د پښو لاندې غبار شه دردېدل یا مجاهده ته رښتیا چې یو اتل وې ته زما د ډلګۍ ګل وې ته د دې عصر غازي وې ته رښتیا انقلابي وې توپانونه دې راګیر وو کاروانونه دې راګیر وو په یو مین ژېړه بوشکنې جهانونه دې راګیر وو د مغرورو مغرورانو کتارونه دې راګیر وو ګیلمنه مجاهده ګیلمنه مجاهده ته زما د شملې ګل وې د طالب د پګړۍ ول وې په تا ډېر خلک مین وو ستا په مینه کې دردمن وو د مینو زړو ټکور وې د مظلومو خلکو ورور وې ته د ډېرو خلکو زړه وې د هر چا سترګې لیمه وې د لیمو د پاسه ګرانه د امیر سترګې باڼه وې ګیلمنه مجاهده ګیلمنه مجاهده تا ګټلی انقلاب دی تا لوستلی لوی کتاب دی دې کتاب کې مضمونونه دې کتاب کې لوی بابونه د رباب په سر کې ته وې د هر باب په سر کې ته وې سیلابونه دې مهار کړ دریابونه دې مهار کړ د فرعون لښکر دې ډوب کړ خپل اسونه دې مهار کړ ګیلمنه مجاهده اختر شپه درته یاد ده اختر شپه درته یاد ده
حال شبه درته یاد ده چې ټنګونه راپسې وو پاس ګازونه راپسې وو د هیبت ډکه غذا وه د توپونو چې غړمبا وه چې ملګري شهیدان وو زه او ته دواړه زخمیان وو کلیوال پر موږ راټول وو څو ملګري مو بندیان وو ګیلمنه مجاهده اختر شپه درته یاد ده هر شبه درته یاد ده چې ټنګونه راپسې وو پاس ګازونه راپسې وو د هیبت ډکه غذا وه د توپونو چې غړمبا وه چې ملګري شهیدان وو زه او ته دواړه زخمیان وو کلیوال پر موږ راټول وو څه ملګري مو بندیان وو ګیلمنه مجاهده له ګیلو نه دې قربان شم له قیسو نه دې قربان شم ای زما ګمیل ملګریه له غوسو نه دې قربان شم ته په خدای کله نهیل یې ته زما د ډلګۍ شیر یې لږ شه صبر قدردانه ای زما د زړه جانانه دخلات دې سره ټول کړو پاک ناپاک دې سره ټول کړو ګیلمنه مجاهده ای زما د سر شاړیه ای زما د سر سړیه اوس به وګورې لاليه قیمتي او ګران بهایه ګلاب رنګه ګلابیه د خلاتو په دریاب کې غوپه شوې دریابیه تا به سوې د لالونه ډېر په سختو توریانیه دا خو ستاسو برکت دی د سرو سپینو ګمیه دلګۍ مشر در نظر شه ګیلمنه مجاهده تور ټوپک او چنډه دواړه دا د ستا د ژوندون ژباړه چې وطن مو رب آزاد کړ توره شپه کې رب ته ژاړه د زړګي کعبه کړه پاکه کړه ودانه د زړه شاړه لکه زه چې په تا ویاړم داسې ته هم پر ما ویاړه ستا حقوق به اوس ادا کړم رانږدې شه راکړه غاړه دلګۍ مشر در نظر شه ګیلمنه مجاهده راته وایه نازولې ای زما هجر وهلې که زما سر دې په کال واغله لمره ځالېدلې له منصبه درته تېر یم سرو لمبو ته ودانګلې له امیر شوي زه عسکر یم دا ستا حق دی جنګېدل یې تا په مرګ پسې سینه وړه سرو مرمو ته تاوېدل یې تا د مینې حق ادا کړ تا رښتینې سر سودا کړ د شهید علي بچیان خو نن تا ټوله په خندا کړل عاشقان درته حیران دي رمضان دې ټول میدا کړ کوم امید له بل ځای نه و سیره پرب ته دې ندا کړ د وطن د ناوې مهر دې په سرو وینو پیدا کړ ګیلمنه مجاهده درویشان د ستا صفت کړي ملنګان د ستا صفت کړي دا ملت ستا پوروړی هر افغان د ستا صفت کړي ګلاب خویه ګلاب رنګه بوانان د ستا صفت کړي په محشر درنه هېر نه شي اسد جان د ستا صفت کړي په محشر درنه هېر نه شي اسد جان د ستا صفت کړي لا توجه ورنونې مننه ډېره زیاته مننه د ملا اسد جان ملنګ څخه